السلام علیکم زیم شیرین زاده دې ټیم کې زمونږ سره شہزاده شریار امیر زیب د پیپل پارټی رهنما موجود ده دا سره وټه کاو اغنن کانجو تر اغله ده په سم مقصد راغله ده او مخکې دا اراده سړي نو په دې حواله سره بچا سره د خبرې کوو بچا تاسو ته منګه ویلکم وای تاسو کانجو تر راغلی او دین علاوه دا تاسو کوم چې ست تاسو خپل ځړې رښتې تازه کوی کس چل کوی بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو خبره ده چې د سیاست راوتو مقصد هم دغه ده لکه ما په خپل تقریر کې وای چې د سوات خلکو سره زموږ دا تعلق چې ده دا ډېر زیات منفرد ده لکه بل سیاستدان دا خبره نشي کولای نو سیاست یو داسې ذریعه ده چې پاغې باندې د دې خلکو سره زموږ کومه خوږه زړه رشته او مشته چې وه نو هغه دې تازه شي خو د دې سره سره که نن زما پړه کې ډېر زیات خواهشي یا جذباتي چې زو د علاقې له سوه کمه یا زو د خلکو له وکمه نو څو پورې چې یو سړی په اقتدار کې نه دی راغلی نو دا بیا ډېره زیاته مشکله ده نو زو د طالبان خان به حد شکر گزار یم چې نن یې ماله په دې کانجو کې موږ له پروګرام وکړو او زما امید ده چې دا یو ښه ابتدا ده او انشاءالله زموږ دا پروګرام به کامیابیږي پاچا دا راته ووایه چې نن سبا په سوات کې چې کوم حالات دي مطلب سړکونه زموږ تباه دي انفراسټرکچر نشته ښه مطلب دا دی چې دا یو د سیاحت علاقه ده ستاسو د خاندان د حکومت نوالا او د تقریبا د 99 پورې سوات سړکونه ټیک ټاک خو بیا مطلب د چا توجه ورنکړه اوس په کالام روډ بزې والم هغه په 2010 کې سیلاب وړه ده او تر اوسه پورې هغه تعمیر نشو کچر سیاحت به حال نشي نو تاسو څنګه غنئ چې مطلب سوات په خپل خپل بیا ودرېږي ګورې په سوات چې په دې تیر سو کال کې کم حل تیر شوی دی زما په خیال کې د نیم مثال به تاسو په دنیا کې چرته بلاو نشي ځکه د طالبانو دور چې ونو لکه موږ په خپل وطن کې پناه ګزین شو بیا چې خدای شکر موږ بیا واپس رالو بیا پکې سیلابونه رالو بیا پکې زلزله رااله نو زه خوایم چې سوات ته د دیو په کار دی چې لوګټي په جدا نظر باندې ګورو ګور د خلکو پلاران مړه دي د خلکو کاروبارونه خراب شوي دي نو بجای د دې چې دیو سوات له سمرات ورکی ایزی په آسان شرطونو دی باندې ولا لونز ورکی چې دیو خپل کاروبار شروع کی یا مثلا تعلیم دی د سړکونو حل تاسو وای نه نو په دې وطن کې چې نن سبا دا کم دا کرپشن دا دغه شروع دی نو زه خوایم چې دا بنیاد دی د دې شي لکه په سوات کې لکه ما دا خبره دلته وکړه چې د سوات ریاست آمدن ما تاسو وای نو تاسو به په دې خبره پورې وخاندې چې دون آمدن د دې سټیټ خو په هغه کې هم د سړکونو یو جال خور شوی او هسپتالونه نو والی صاحب او بادشاه صاحب خو د دې حده پورې کولی شو چې هغې د دې شي یا بنیاد کېښودو دا خو بیا چې کم رستو مشران راغلي دا خو بیا د هغو کار دی چې په هغې بنیاد باندې دیو بره یو کچه عمارت جوړوي او که مضبوط عمارت پرې جوړوي نو زما د ټول نه لوی مقصد دا دی چې زه دا خلک په دې شي باندې پوهه کمه چې دا د حکومت دا پیسه چې دا زموږ پیسه ده ټیک ده او دا په کار دی چې په صحیح طریقه باندې په موږ باندې ولګي دا کم ممبران چې موږ راولو نو دوی خو په دې خبره باندې زموږ نه ووټلی که نه چې بالکل موږ به ستاسو دپاره آواز اوچتو په اسمبلی کې به ستاسو دپاره قانون سازي کوو او د ټول نه لویه خبره چې څه ستاسو حق وي او به موږ راوړو حقدار له به یې ورکوو نو لکه ما ته په دې تیر 15 کال کې څه داسې تبدیلي خو ما ونه لیده بلکې الټه شی چې دی هغه نور په غلط طرف باندې روان دی پیپل پارټي او داسې پارټي دا ما د دې دا انتخاب په دې کړی چې اوله خبر خدای چې په 77 کې زما خپل پلار هم د پیپل پارټي نه ولاړو د خلکو د سوات خلکو کامیاب کړو او دا یو داسې پارټي دا چې کم از کم د دې وس هم په دې سوات کې په دې غریبو خلکو کې دا هغه غزیل شته ځکه که تاسو وګورئ نو د ریاست نه پس که د غریب د پاره څه شوي خو د پیپل پارټۍ په دور کې مثلا ون مین ون ووټ دا چا په وخت کې راغلی دی شناختي کارډونه دي ای نن چې زموږ خلک په سعودي عربیا او په دوبۍ کې ناست دي دا پاسپورټونه ایشه شوي دي بل دا چې د مزدور د پاره قانون سازي شوی دا هغې نه پس خو زما په خیال کې نه دا مزدور د پاره څه داسې قانون سازي شوی ده نو زه خوایم چې دا کارنامه د پیپل پارټۍ یوازې زما په خیال کې پوره ده چې په دې وجه چې دیو مولې یو آواز راکړی مولې یو حیثیت راکړی چې په دې باندې موږ کامیاب کړو بادشاہ دا راته ووایه چې 2018 الیکشن کې تاسو څه ګڼئ چې سوات کې به تاسو کامیابی حاصله کړئ ستاسو پارټۍ ګوره الیکشن خو یو داسې شی دی چې د دې د اخره پورې تاسو ته پته نه لګي چې دا شی به کم طرف ته ځي خو هر یو تن خپل کوشش کوي مثلا که زو الیکشن ته ور دیګم یا د بلې پارټۍ خلک الیکشن ته ور دیږي خو په دې امید باندې ور دیږي چې زو به ګټم
خو ماته دیډي په سواد کې کم از کم یا کم از کم په ملکند کې ماته د سخکاری چې دیډي د پاټو نه زیات به خلک زما په خیال کې هغه امیدوار ته بګوري دیډي به د امیدوار شخصیت د امیدوار کردار دا چې دی نو دا به د پاټۍ د دیشي نه ډېر زیات یو لوی رول پلی کوي او زما په نیز باندې دا یو ښه خبره ده دا یو ښه سوچ دی ځکه که هره پارټي تاسو والی د هغې منشور وګورئ د یوې پارټۍ منشور غلط نه دی که زموږ قانون وګورئ یو قانون غلط نه دی خو بیا چلولو والا خلک نو چې تاسو خلک راولئ او قانون په صحیح طریقې باندې دغه کیږي دا نظام په صحیح طریقې باندې چلیږي نو خامخا بیا به ښېګړه به راځي اخري سوال دی څه پیغام ورکول غواړئ د سوات قوم ته سوات خلکو ته وزو دا پیغام ورکول غواړم چې رایخ شئ را بیدار شئ دوکه کیږئ ما ماته پته ده چې سیاست نه نن سبا یو ډرامه ته جوړه شوې ده یو سړی چې لکه ما په خپل تقریر کې څومره مداري توب وکړو چې هغه سړی زمونږ خوښي نو نن سبا تعلیم هو ډېر زیات شوی دی او اوس خو چې په امریکا کې دوه منټه مخکې څه وشي جو منټ پس دلته پته لګېدلی چې څه بل وړو تعلیم وکړو هغو پوه شو نو لږ د هغو دا کم کینډیډیټ چې دي یا کم امیدواران چې دي دوی چې راشي او موږ ته خبرې کوي نو د خبرو نه هم پته لګي چې بھائی دا سړی مخلص دی او که دا سه ډرامه بازي نو که مونږ خپل حالت ښه کول غواړو مونږ به راپاسو مونږ به ښه سوچ کوو او دا به نه وایي چې دا سړی زما ګاونډي دی جو ووټ والا ورکه دا سړی زما د کلي دی جو ووټ والا ورکه یا دا سړی زما د علاقې دی داسې خلک بیا راولي چې هغه اجتماعي کار وکړي د دې یو مثال زه تاسو له درکوم زما کشر ورور چې مرحوم اسفندیار باچا دا میډیکل کالج سعید الدین میډیکل کالج د دې اپروول شوی د هزارې دپاره هغه په وچ کلک زور باندې دا میډیکل کالج دلته نو باغی خو نه زما بچی سبق وایي نه پکې داغه وایي نه پکې زموږ څوک نوکران دي خو د دې علاقې خلک دی 200 کسه پکې پاغ وخت کې نوکران چې نه یو کس راغی نو سندیاته چې باچا څه فرق کوي 200 کسان پکې نوکران چې نو زما زوی خو پکې نوکر نه شو نو که دا سوچ زموږ نه بیا زموږ د پاره مخ کې تلتی دا به ډیر زیات ګران ډیره مننه جی شکریا دا کوم ګران کتونکو تاسو وکړه شهریار امیر زیب ستاروپ محتاج نه دی شاهی خاندان پرزند دی دی ورور د دې تر د دې ټول خاندان د سواد د پاره د زنه م د سواد خلک دا وای چې د دې چې کم دور اقتدار او پای کې انصاف او پای کې ایجوکیشن او پای کې هیلث او مونږ دا قتل چې د شنګلې په د در په مقابل کې د ملکنی جنسي په مقابل کې د علاقې چې کومه د ډېر مخ په وړاندې و 1576 تعلیمي ادارې په هغه وخت کې وی چې کله مطلب د ریاست نو د سواد قوم د سواد خلک د دې خاندان و سم شکریا ادا کوي او د دې په سیاست ته پراوتو باندې زما خیال دی چې هغه ښه ګڼي چې مطلب دا دی مخکې به دا سواد په وړاندې باندې بوزي مننه جی